أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. صدق الله العظيم. دع آيات كريمة دا سورة الطلاق لمرني آياتي. سورة الطلاق بتلاوت کی پندش پیتم لمبر سورت تی او پنزول کی ننویم لمبر سورت تی، یعنی دی اتنوی سورتون اتر دی سورت مخ کی نازل سوی دی، ننویم سورت داغ نازل سوی دی، او دا سورت مدنی سورت تی یعنی تر حجرت مخ کی نازل سوی دی. دولس آیاتون او دوی رکووی لره. دا دی سورت اکثر برخه دا طلاق مسائلو تبیل سوی دا، یعنی دی اکثر برخه ای دا طلاق مسائل و مسلمانانو تشودل سوی دی، چی دا طلاق اروان دا چه احکام دی، یعنی دی دا طلاق وقت سو وقت طلاق واکی کش، کلا چی شد طلاق سی دا سو طلاقون نور حق لری، دا طلاق رست عیده با چی ری تیروی، سو نا وقت عیده دا او چنگ بی تیری، دا عیده دا شکو خوراک و نفقه و جامه پر چا بندی دا، او پا دا غشکو که شزه کواله سی چه دا بانجی ولانه سی، که یا شزه کچیری آیالدار و طلاق ایسنگ کیش، او کچیری آئیسا و یعنی آئیسا هاگه زرا شزه بولی چه دا حیز ناجوری نورته زی، دا آغا طلاق او عیده بسر دول بی، دا کشنه انجلی طلاق او عیده بسر دول بی. دا غا احکام پا دی آیاتو کی بیان سیوی چه، او دا دی بیان ضرورت زکا پیدا شو چه تر اسلام مخ کی چه قریش و کفار و دی یو ډول ظلم د مسلمانانو د ټولو انسانانو سره کاوه، په هر بخش کې کاوه، پر حیوانانو یې هم ظلم کاوه، د نورو خلکو مسافرو سره یې هم زشت رویه کول، او خپلې لوڼې یې هم ژوندۍ ښخولې، ژوندۍ یې په خاورو کې پټولې، وژلې یې، او همدا ډول یې پر ښځو باندې هم ظلمونه کول. ظلمونه یې دا وه چې یوه ښځې ته به یې سل ځلې هم طلاق ولا ورکاوه، یو وار به یې طلاق کړل بیا به یې په نکاح کښې واخېستل، بیا به یې طلاق کړل بیا به یې په نکاح کښې واخېستل. دا دویم وار یې نکاح اخېستل یوازې د دې لپاره و چې جبر او ظلم باندې وکړي، او کله چې به یې خوا ورته بده شول طلاق به یې کړل، د نفقې او جامې څخه به یې بې برخې کړل. نو د دغه ظلمونو او وحشتونو په وړاندې په سورة بقره کې آیاتونه نازل شوه، او ټولو مسلمانانو ته دا حکم ثابت شو چې یو انسان نارینه د درو طلاقونو حق لري، اول طلاق، دوهم طلاق، دریم طلاق. کله چې دریم طلاق واقع شو بیا دغه ښځه و خاوند ته نه روا کېږي تر هغه مهاله پورې چې هغه ښځه تللې نه وي، بل خاوند یې نه وي کړی، هغه عیده یې تېره کړې نه وي، هغه طلاق کړې نه وي، بیا بېرته د ده سره نکاح نه شي کولی. دا حکم مخکې بیان شو. کله چې د درو طلاقونو حق وله ورکول شو، نو دلته بیا په کورني ژوند کې د مسلمانانو ښځو او نارینه و تر مابینځ هم مشکلات پیښ شول. مشکلات دا وه چې کله به یو سړی طلاق وله ورکوي، نو ښځه به د حیض په وخت کې و طلاق به یې وله ورکړي، ښځه به عیالداره و طلاق به یې وله ورکړي، ښځه به په نفاس کې و طلاق به یې وله ورکړي. حال دا چې دغه حالتونه د کرکې او نفرت حالتونه دي، نو د طلاق وخت نه دی. الله جل جلاله د دغه سورة طلاق آیاتونه نازل کړل، پوره پوره معلومات یې مسلمانانو ته وله ورکړي چې طلاق باید څنګه واقع سي. په دې آیاتو کې پوره معلومات داسې وله ورکول سوی دي چې هره ښځه درې ډوله ده. یوه هغه ښځه ده چې واده سوې ښځه وي، لوی وي، د حیض ناجوړې ورځي، عیالداره نه وي، خاوند ولري، دا یو ډول ښځه ده. او دوهم ډول ښځه هغه ده
چې هغه واده سوی نه وي کوشنی وي. دریم ډول ښځه هغه ده چې هغه ښځه واده سوی وي لوی وي، خو د زوړوالي یا د څه ناجوړۍ په وجه باندې د حیض ناجوړې نه ورسي. او څلورم ډول هغه ښځه ده چې هغه حملداره وي، اولاد په نس ولري. دا څلورم ډول ښځه ده. کله چې خاوند و ښځې ته طلاق ولا ورکوي، نو په کار دا ده چې و دغه حایضې ښځې ته چې د حیض په حالت کې وي طلاق ولا ورنکړي. ښځه چې د اولاد خاوند وي یعنی حملداره وي طلاق ولا ورنکړي. که چیرې خاوند طلاق ولا ورکوي، نو د عیدې پر مهال یعنی د طهر په وخت کې به طلاق ولا ورکوي. یعنی هره ښځه په میاشت کې دوه حالته لري، یو حالت یې د حیض دی، بل حالت یې د طهر دی. هغه میاشتنۍ ناجوړي چې ولا ورځي، دغه حالت ته د حیض حالت ویل کېږي. کومه میاشتنۍ ناجوړي چې نه وي، هغه ته د طهر حالت ویل کېږي. که چیرې یو سړی اراده وکړل چې ښځې ته طلاق ولا ورکړي، نو د طهر پر مهال به داسې طهر چې خاوند به د ښځې سره نژدکت پکښې نه وي کړی، دا یې مستحبه طریقه ده چې طلاق به ولا ورکوي. که ښځه حملداره وه، طلاق به نه ولا ورکوي. که ښځه د په حیض کې وه، طلاق به نه ولا ورکوي. که یې طلاق ولا ورکوي، که څه هم دا طلاق واقع کېږي، مګر دغه طلاق بدعت طلاق. همدا ډول که چیرې یو سړی و ښځې د طلاق ولا ورکوي، یو ځای به درې طلاقونه نه ولا ورکوي، بلکې په درې کراته به یې ولا ورکوي. که چیرې څنګه اراده وه چې د ښځې څخه جلاوالی اختیار کړي، نو ښځې ته به د طهر په حالت کې به طلاق ولا ورکوي. کله چې د طهر په حالت کې طلاق ولا ورکوي، هغه طهر تیر شو، بیا ښځې ته میاشتنۍ ناجوړۍ راغله، بیا طهر ورته راغلی، دوهم طلاق به په دوهم طهر کې ولا ورکوي. بیا چې ښځې هغه طهر تیر کړي، د حیض ناجوړۍ یې تېره شول، درېیم طهر چې راغلی، بیا به درېیم طلاق ولا ورکوي. نو د دغه ښځې عیده هم درې طهره ده، درې حیضه ده. په طهر کې طلاق واقع کېږي، درې حیضه چې پوره شوه د ښځې عیده پوره کېږي، بیا به ښځه ځي پر خپله لار باندې. او کومه ښځه چې عیسه وي، د حیض ناجوړۍ نه ورځي، د هغه عیده چې د درې میاشتې ده. او کومه ښځه چې غیر مدخول بها وي، صغیره وي، د هغه عیده هم درې میاشتې. البته هغه خو نو عیده نه لري، او د طلاق توفات عیده لري. او هغه ښځه چې حملداره وي، د هغې ښځې عیده تر هغه مهاله پورې ده څو چې دغه ښځه هغه خپل حمل ایږدي، یعنی اولاد ایږدي. کله چې اولاد وزېږدي، بیا به نو دغه خاوند او ښځه مصلحت سره کوي. هغه ښځه به خپل و دغه ماشوم ته شیدې ولا ورکوي. هغه ماشوم د پلار حق دی. که چیرې ښځې شیدې نه ولا ورکوله، نو پلار به و دغه ښځې ته معاش ولا ورکوي، پیسې به ولا ورکوي. دې ته اړوند څه څه جزئي مسایل نورې هم شته چې آیاتونه ترجمه کوو، هغه جزئي مسایل به هم پکښې یاد کړو او جواب به یې کړو انشاءالله. الله جل جلاله فرمایي: یا ایها النبی، ای پیغمبره، ته خپل امت ته ووایه، امتیانو ته ووایه. څنګه ووایه؟ داسې ووایه: اذا هغه وخت طلقتم، چې تاسو طلاقوي، النساء، ښځې، کله چې خپلې ښځې طلاقوي، نو فطلقوهن، پس تاسو طلاق کړئ دا ښځې، لعدتهن، په وخت کې د عدې د دی، یعنی د طهر په حالت کې طلاق کړئ، داسې طهر چې خاوند یو ځایوالی ورسره نه وي کړی. واحصوا، او ښه وشمارئ تاسو، العده، عده، د عدې شپې وشمارئ چې په عده کې زیاتوب او کمښت رانه شي. واتقوا الله، او وویرېږئ د الله څخه، داسې الله ربکم چې رب ستاسو دی. د دې څخه مطلب دا دی چې تاسو د الله څخه وویرېږئ، په نفاظ د احکامو کې الهي احکام تطبیق کړئ. بې وخته طلاق مه وله ورکوئ، او ناحقه طلاق مه وله ورکوئ. د ښځې حقوق تر پښو مه لاندې کوئ، او په عده کې زیادت او کمښت مه کوئ. د الله احکام تر پښو مه لاندې کوئ، د الله څخه وویرېږئ. هغه الله چې رب ستاسو دی، پالونکو ستاسو دی. کله چې ښځې ته تاسو ته طلاق ولا ورکړي، نو لا تخرجوهن، تاسو مه باسئ دا ښځې من بیوتهن، د کورو څخه خپلې. ستاسو په کورو کې دې اوسېږ د عیدې تر مهاله، چې کله یې عیده پوره کېږ. ولا یخرجن، او نه دې په خپله وځي دا ښځې، الا خو بیا تاسو ایستلی سئ دا ښځې ان هغه وخت یاتینا، چې راتلل وکړي دا ښځې بفاحشتن، په یو بد کار سره، مبینه، چې ښکاره بد کار وي. یعنی کله چې ښځې طلاق کړل سولې، نو د عیدې وخت به په خپل کور کې تېروي. خاوند اجازه نه لري چې ته ووایې چې زه د کوره څخه ووځه. دغه درې حیضه چې دا ښځه تېروي د عیدې مهال، دا به د خاوند په کور کې وي. مګر که چیرې یو فاحش کار دې ترسره کړي، لکه غلا چې یې وکړل، یا یې زنا وکړل، یا ځینې علما وایي که چیرې دې ډېره ژبه چلول، او په کور کې ګزاره ورسره سخته وه، بیا خاوند کولی شي چې د کوره یې وباسي.
خو که چیرې دغه مشکلات نه وه، خاوند مجبور مکلف دی چې درې میاشتې اوسېدل به په خپل کور کې ولا ورکوي. وتلک دغه چې دی حدود الله، حدود د الله دی، د الله احکام دی. ومن هر هغه څوک یتعد، چې تیری وکړي، تجاوز وکړي حدود الله، د حدود څخه د الله، فقط بس په تحقیق سره ظلم د ظلم وکړي نفسه پر ځان خپل باندې. د الله حدود دغه دي، د دغه حدودو څخه به تیری نه کوي، تجاوز به نه کوي. او لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. په دې آیت کریمه کې الله جل جلاله یوې بلې خبرې ته اشاره کوي، هغه دا چې الله جل جلاله و خپل بنده ته فرمایي، وای لا تدري ته خبر نه یې طلاق ورکوونکې، لعل الله شایي الله جل جلاله یحدث پیدا کی بعد ذلك ورسته تر دغه طلاق امرا یو بل کار. یعنې طلاق ورکوونکې ته خدا حکم وسو چې ته به طلاق رجعي ولا ورکي، ثلاثه طلاق و پر یو ځای نه ورکي، مغلظ طلاق و پر یو ځای نه ولا ورکي، او کله چې طلاق ولا ورکاوي د تور په حالت کې به ولا ورکي، او کله چې طلاق ولا ورکي درې میاشتې، یعنی دا درې حیض به دا د خپله کوره نه شړي. کیدای شي د دغه اول حیض په تیرېدو سره د خاوند او د ښځې په منځ کې بیرته محبت پیدا شي، هغه مخالفتونه یې له منځه ولاړ شي، الله جل جلاله د دوی زړونه سره نږدې کړي، او بیرته خاوند و ښځې ته رجوع وکړي، او ښځې په نکاح کې داخله شي، او پاته ژوند بیرته یو ځای سره وکړي. ځکه چې دغه د خاوند او د ښځې تر مابین محبت د زړونو نږدېوالی دا مهمه خبره ده. د امام مسلم رحمت الله علیه په یو روایت کې راځي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، وایي شیطان د دریاب په منځ کې یو لوی تخت ایښی دی، دا نور شیطانان چې د عسکر د یوې خوا بلې خواته استي، د خلکو په زړو کې مخالفتونه اچي، جنجالونه اچي، په خلکو قتلونه کوي، ناروایو زناوي په کوي. دا خلک ګرځي، دا خپل مشر ته آل وایي، یو ورته وایي وایي ما په پلانکي سړي قتل وکړي، دی ورته وایي ځه ولاړ شه، دا چندانې کار دې نه دی کړی، تا باید یو عمده ګناه په یو چا کړی وای. بل سړی وایي چې ما په سړي غلا وکړل، بل سړی وایي ما په سړي زنا وکړل، ډول ډول کارونه ورته وایي. آخر کې یو سړی ورته راشي وایي ما د خاوند او د ښځې تر مابین بدبیني واقع کړله، خاوند او ښځه مې سره جلا کړله، نو وایي دا د شیطانانو مشر دغه شیطان ځان ته رانږدې کړي، او ورته ووایي تا ډېر لوړ کار وکړي، ډېر ستر کار دې وکړي. نو ځکه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي تاسو د خاوند او د ښځې تر مابین نفرت مه واقع کوئ، بلکې د دوی تر مابین محبت واقع کړي. طلاق که څه هم جایز دی، مګر اقبح د مباحاتو دی، هغه بدترین د مباحاتو دی، چې اشد ضرورت نه وي باید طلاق واقع نه شي. دغه درې چانسونه چې ولا ورکول شوي دي خاوند ته، او د رجوع حق ورکول شوی دي، دا هم په دې وجه باندې چې کیدای شي هغه خاوند په احساساتو کې راغلی وي، هغه حالت ته کرکې وي، نو د کرکې او نفرت په حالت کې د خاوند طلاق نه ورکي، د طهر په حالت کې د طلاق ولا ورکي. دا چې خاوند او ښځې د حیض پر مهال باندې نژکت حرام دي، دغه شپې تیرې شوي وي، او ښځه بیرته په پاکو کالو شوي، نو دغه حالت د رغبت حالت دی، نو چې بیخي سخت نفرت نه وي خاوند طلاق نه ورکي. که چیرې بیا هم د خاوند سخت نفرت راغلی وي، پر دغه مهال یې هم طلاق وله ورکړي، بیا هم شریعت وخت وله ورکړی دی. وایي کیدای شي دی په احساساتو کې راغلی، په جذبه کې راغلی وي، کیدای شي مخالفت یې لرې شي، نو بیا یې وخت وله ورکړی دی چې د هغه طهر تیر شو، بل حیض تیر شو، ته بیا کولی شې چې رجوع ورته وکړې. نوی نکاح هم نه غواړي، مازې لحظ په شهوت سره ور وړل یا ورسره یو ځای والی کول، په دغه سره بیرته ستا په نکاح کې داخلیږي. که چیرې بیا هم هغه د زړه کرکه پاته وه، نفرت کې پاته وه، مخالفت پاته وه، نو بیا شریعت دریم چانس هم دله درکړی دی، دریم طهر چې رالی، ته بیا کولی شې چې رجوع ورته وکړې، په خپله نکاح کې داخله کړې. او که چیرې دا دریم حیض هم پوره شو او رجوع دې ورته ونه کړل، نو بیا دا ښځه کولی شي چې پر خپله لاره ولاړه شي او بل خاوند وکړي، او دغه درې میاشتې نفقه هم پر خاوند یشه، د سکنا اوسېدو ځای هم پر خاوند یشه، د رجوع حق هم ول ورته یشه دي. ځکه چې د خاوند او د ښځې تر مابین د زړونو نږدېوالی دا یو اهمه خبره ده، نو په دې وجه باندې دومره وخت ول ورکړی دي. دغه آیات هم دغه ته اشاره ده، و ای رجوع کوونکې، ای طلاق کوونکې، ته چې کله ښځه طلاقه کړې، نو په خپل کور کې واوسه، کیدای شي الله جل جلاله یو بل کار پیش کړي، ستا او د هغې د زړه په منځ کې بیرته محبت راشي، کرکه و نفرت ولاړ شي، مخالفت ولاړ شي. فاذا هغه وخت بلغنا، چې ورسېږي دا ښځې اجلهن، ونیتې خپلې ته، دغه درې حیض یې لا پوره شوي نه وي، اخره یې وي، نو په دغه حالت کې لا هم ته یو چانس لرې. فامسکوهن، پس تاسو وساتئ دا ښځې د ځانو خپلو سره بې معروف، په نیکه طریقه سره چې دا درې میاشتې لا نه وي پوره شوي،
نو تاسو بیرته رجوع ورته وکړئ، په خپله نکاح کې یې داخل، البته په نیکه طریقه سره، په دې نیت نه چې تاسو ظلم باندې وکړئ، تعدا باندې وکړئ، بلکې په نیکه طریقه سره. او فارقوهن، یا جدا کړئ دا ښځې د زانو څخه بمعروف، په نیکه طریقه سره، البته کله چې مو رجوع ورته کول یو کار وکړئ. واشهدوا شهیدان ونیسی زوا عدل، دوه تنه د عدل او د انصاف خاوندان، منکم ستاسو څخه، کله چې مو رجوع ورته کول پر اول طهر یا پر دوهم طهر یا پر دریم طهر، نو په تا باندې خلق خبر شول چې پلانکي سړی و ښځې ته طلاق ولا ورکړي، دا خپل کورنۍ او فامیل خو دې در خبر دي، مګر کله چې دې رجوع ورته وکړل دستي یې دوه د عدل څښتنان خبر که، هغو ته ووایه چې ما خپلې ښځې ته رجوع وکړل، هغه رجوع چې شریعت ما ته حق را کړی دی، نو بیا به ته د تهمت څخه خلاص یې. دا به نه ویل کېږي چې پلانکي سړی و ښځې ته طلاق ولا ورکړي، هغه دې اوس هم ورته ناسته ده، دغه تهمت به نه در باندې ویل کېږي. مګر کومو کسانو چې د عدل وظیفه واخیستل او د شاهدي وظیفه یې واخیستل، هغو ته بیا د الله جل جلاله امر داسې دی: واقیم الشهاده، او سمه قایمه کړئ شاهدي لله، خاص د الله دپاره. کله چې د شاهدي د ادا کولو ضرورت راغی، شاهدي هم په ښه نیت واخلي او بیا یې ادا هم په ښه نیت وکړي د الله د رضا لپاره. ذلکم، دغه خبره چې ده، چې دغه احکام الله جل جلاله بیان کړل او ورپسې د شاهدي او د رجوع د دې خبره وکړل، یو عزو فند ولو ورکول کېږي به په دغه خبره سره، من هر هغه چاته کان چې وي یؤمنو، ایمان یې راوړي بالله، پر الله جل جلاله باندې، والیوم الاخر، پر ورځ د آخرت باندې. او که چیرې څوک پر الله جل جلاله ایمان نه لري او د آخرت پر ورځ باندې ایمان نه لري، هغه نو چې هر څه وکړل هغه کوي، بیا په آخره کې الله جل جلاله د ښې لارښوونې لپاره و انسانانو ته فرمایي، وایي تاسو چې کوم احکام الله جل جلاله بیان کړل هغه عملي کړئ. هغه دا چې کوم اول کوشش وکړي چې بیرته رجوع وکړي، هغه مشکلات حل کړي، هغه دې احکام سم ومني، طلاق په صحیح طریقه ورکړي، د نفس پر بنیاد یې مه ورکوي، د شریع ضرورت پر بنیاد یې وله ورکړي، دا ټول احکام ومني، خو د دې سره سره که بیا هم طلاق وله ورکړي، نو بیا دا ښځه پرېږدي چې ولاړه شي او بل خاوند وکړي، بیا یې مه راګرځوي. هر څه چې پېښېږي، که څه هم په دې کې تاسو ته مشکلات وي، که څه هم تاسو په دې کې د مال مصرفونه وي، تکلیفونه وي، دغه ټوله تکلیفونه برداشت کړي، او دغه د مال تکلیفونه او دغه د مال ضرورتونه تنګسې دا برداشت کړي، خو د الله حقوق مه پایماله کوئ، ځکه الله جل جلاله تاسو ته وعده دله درکړي چې که پر تاسو باندې د رزق نیستي راشي او تاسو د الله څخه وویرېږي، الله به د داسې له طرفه څخه تاسو ته رزق بله درکړي چې ستاسو هېڅ خیال و ګمان دې وي، او که پر تاسو باندې د بله اړخه څه تنګسه راشي او تاسو د الله څخه وویرېږي، الله جل جلاله به تاسو ته د وتلو لار دله درکړي. یعنی دا حاصل دا چې تاسو دغه الهي احکام ومنئ، که د طلاق صورت رالی، که د رجوع صورت رالی، تاسو د الهي احکام څخه مخالفت مه کوئ، تر حد تېری مه کوئ، د الله څخه وویرېږي. هر ډول تنګسي چې در باندې راشي، هر ډول مسکنتونه چې در باندې راشي، ځکه تاسو د الله څخه وویرېږي، الله د تنګسي پر حالت هم تاسو خلاصوي، او رزق هم د تاسو د طرفه صدر کوي چې تاسو هېڅ خیال و ګمان نه وي. دا هغه وروستۍ وعده ده چې الله جل جلاله یې د خپلو بندګانو سره کوي. ومن هر هغه څوک یتق الله، چې وویرېږي د الله عز وجل څخه، یجعل، وبګرځي الله پاک له دلره مخرجا، هغه د وتلو ځای. یعنی که چیرې پر سړي باندې د هرې خوا تنګسه راشي، هېڅ د وتلو لاره نه وي، د دغه تنګسې پر حالت باندې به الله جل جلاله تا ته د وتلو لار دله درکړي، ويرزق، او رزق به دله درکړي، خو دغه الله جل جلاله و تاسو ته من حیث د هغه طرفه څخه لا یحتسب، چې هېڅ خیال او ګمان نه وي، ګمان به یې نه کېږي د دغه طرفه څخه. او تاسو دغه الهي احکام ومنئ، هر ډول تنګسې او تکلیف چې در باندې راشي، تاسو پر الله توکل وکړئ، ځکه څوک چې پر الله جل جلاله توکل کوي، د هغه سره الله وعده لري. او من هر هغه څوک یتوکل، چې توکل وکړي علی الله، پر الله جل جلاله باندې، فهو، پس دغه الله جل جلاله حسبه، بس دده دی. ان الله بالغ امره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. او که چیرې ته دا وایه چې زه څه کوم هغه به کوم، د الله جل جلاله مخالفت به کوم، او یا د الله عز وجل اطاعت کوم، دا واجب الله را سره پره نه کړي. الله جل جلاله ورته فرمایي: ان الله، بشک الله جل جلاله چې دی بالغ، پره کوونکی دی، امره، د ارادې خپلې، کله چې د یو کار اراده وکړل هغه اراده پره کوي. قد پتا کې سره جعل الله، ګرځولی دی الله عز وجل لكل شيء، هر شي لره قدرا، اندازه، هر شي لره الله عز وجل خپله ټاکلې اندازه ګرځولې ده،
هغه کومه اراده چې الله وکړي هغه به حتماً پوره کېږي. که یې ستا سره د نیکۍ وعده کړې وه، ستا سره د رزقو د کامیابۍ وعده کړې وه، ستا سره د تنسی د حالت و د خلاصون وعده کړې وه، هغه به هم حتماً پوره کېږي. او که د مخالفت په صورت کې د عذاب وعده در سره کړې وه، هغه به هم حتماً الله جل جلاله پوره کوي. او دا پسې بل حکم دی، هغه ښځې چې هغه حیض نه ورته راځي، کومې ښځې چې حیض ورته راځي د هغه عیده خو درې حیض اسول، یعنې خاوند به په طهر کې طلاق ورکړي. هغه ورځې چې په هغو ورځو کې ښځه پاکې وي، د حیض نه جوړې نه لري او جمعه یې ورسره کړې نه وي، په دغه حالت کې به خاوند طلاق ولا ورکړي. کله چې طلاق ولا ورکړي، نو د هغه طهر چې پرسي خو د سې ښځې ته هغه میاشتنۍ نه جوړې راځي چې هغه ته حیض ویل کېږي، دا یو حیض. بیا ښځې ته طهر راځي، یعنې پاکې ورځې راځي، بیا حیض ورته راځي، دا دوه حیض. بیا ښځې ته پاکې ورځې یعنې طهر راځي، بیا حیض راځي. کله چې دا درېیم حیض هم پوره سو، نو د ښځې عیده پوره سول، باره به ځي د خپلې لارې. خو کومه ښځه چې دا میاشتنۍ نه جوړې نه ورته پیښېږي، هغه به څه کوي؟ د هغې حکم الله جل جلاله په دغه آیات کریمه کې بیانوي. والله او هغه ښځې یئسن چې نا امیده وي من المحیض د حیض څخه، من نسائکم د ښځو څخه ستاسو، ان ارتبتم که چیرې تاسو په شک کې یاست، فعدتهن عده د دې چې د ثلاثه اشهر درې میاشتې ده. کومې ښځې چې د حیض څخه نا امیده وي، د هغو عده درې میاشتې ده، هغو نو حیض نشته. بس کله چې خاوند طلاق ولا ورکړي، حساب به ورته کړي د دغې ورځې څخه چې درې میاشتې پوره سولې، بره به ښځه پر خپله لاره ځي. په دغه درې میاشتو کې دننه خاوند رجوع ورته کولی شي. او هغه ښځې چې حملداره وي، حملدارو ښځو ته خو هم حیض نشته، د هغو عده به څنګه وي؟ هغه حکم پسې الله بیانوي. او واللهی هغه ښځې لم یحضن چې حیض نه ورته راځي، میاشتنۍ ناجوړې نه ورته راځي، و اولات الاحمال او خاوندانې د حمل وي، په نسو او په ګیړو کې ماشومان ولري، اجلهن نیټه د دی او یعنې عده د دی انداده یغضعن چې زیږوي حملهن حمل خپل، حمل چې اږدي تر هغه مهاله د دې عده ده، تر هغه مخکې عده د دې نه پوره کېږي. کله چې اولاد وزېږه دی، که یوه میاشت بعد و، که درې میاشتې بعد و، که پنځه میاشتې بعد و، که اته میاشتې بعد و، چې اولاد یې وزېږوي، د ښځې عده پوره ده، باره کولی شي چې دا په خپله لار ولاړه شي. او دا چې بچه یې وزېږوي، د دغه په اړه په دا پسې آیاتو کې الله جل جلاله حکم بیانوي، د بچي حق د خپل پلار دی، د پلار سره به وي. البته کله چې ماشوم وزېږه دی، نو خو د شیدو خوړلو ضرورت لري، اول به د خپله مور شیدې ولوکړي. که یې چیرې مور انکار وکړي چې زه شیدې نه ولا ورکوم، نو بیا پر خاوند مکلف دی چې و دغه ښځې ته معاش ولا ورکړي. او که چیرې د ښځې او د خاوند تر مابین مخالفت رالی، یا خاوند معاش ولا ورکوي، ښځې ډېر معاش غوښتي چې د خاوند تر وس وتلی و، نو بیا دې کوشش وکړي خاوند دي یوه بله ښځه پیدا کړي، هغې ته دې مناسب معاش ولا ورکړي. یا که چیرې ښځې د ډېر معاش سره سره بیا هم دا غوښتله ول، زه ستا اولاد ته تی نه ولا ورکوم، بیا دې خاوند بله ښځه پیدا کړي. اول دې کوشش وکړي نه دې خاوند داسې کړي چې د خپل اولاد د مور سه جلا کړي، مور شیدې ولا ورکوي، دی ورته وایي چې یا زه په تا شیدې نه ولا ورکوم. داسې دې خاوند هم نه کړي، او ښځه دې هم داسې نه کړي چې ډېر معاش غواړي او خپل اولاد د ځانه څخه بېلوي. د عدل و د انصاف پسې دې کار واخلي، دا د الله هدایت دي و خلکو ته. البته زموږ د امام صاحب رحمت الله علیه پر مذهب باندې، که چیرې یو ښځه ماشوم وزېږوي، دغه ماشوم به د ښځې سره وي، هغه خاوند یې حق نه لري چې په زوره دا ماشوم د دې ښځې څخه جلا کړي. البته که چیرې دغه اولاد نارینه و، نو د مور سره به در اوو کالو پورې وي، اوو کاله بعد پلار کولی شي چې د خپل زوی بوزي د ځانه سره. او که چیرې هغه اولاد ښځینه و، نو پلار یې کولی شي چې د پنځلس یعنې د بلوغ وروسته د خپله لور د مور سه جلا کړي. یعنې نارینه اولاد تر اوو کالو پورې پلار د خپلې ښځې سه نه سه جلا کولی، که چیرې پلار مړ سو قریبان یې د ښځې سه نه سه جلا کولی، که پلار طلاقه کړله، پلار نه سه کولی چې د خپلې طلاقې شوې ښځې څخه خپل زوی نارینه زوی تر اوو کالو بوزي. او که چیرې اولاد ښځینه و، تر بلوغه پورې نه سه کولی. کله کله داسې وي چې یو سړی مړ شي، ښځه یې پاتې شي، کوچني اولادونه یې پاتې شي، لوڼې و او زامن یې پاتې شي، نو هغه ښځه ولاړه شي د پلار کره، دا مړي ورونه، نو دغه کوچنیان چې راګرځي، تا نه شي ځینې راګرځولی. البته نارینه الخوان د اوو کالو بعد ځینې راګرځولی شي، او ښځې تر بلوغ وروسته ځینې راګرځولی شي. تر بلوغ مهاله پورې ښځې هم نه شي راګرځولی، او الخوان تر اوو کالو نه شي راګرځولی. که سړی په خپله خوښه ښځه طلاقه کړله، هم یې حکم دغسې دی. په هر صورت باندې دغه احکام الله جل جلاله بیانوي. خو تر هغه مخکې یوه خبره دا کړي، بیا انسانانو ته فرمایي، و ای انسانانو، دا د الله احکام دي،
تاسو د الله څخه وویریږئ، د الله احکام مه ماتوئ. ومن هر هغه څوک یتق الله چې وویریږي د الله عز وجل څخه، یعنی الهي احکام ټوله تطبیق کړي، یجعل وبګرځي الله پاک له د لره من امره د کار څخه خپل یسر آسانی. که څه هم ظاهرا درته سختي پیښه سي، ظاهرا احکام ورته ګران سي، ظاهرا تنګ دستي پر راسي، خو الله جل جلاله څخه که دی وویریدی د احکام سي تطبیق کړل، الله به حتماً آسانی ورته پیښه کړي. ذالک دا حکم چې دی امر الله، امر د الله عز وجل دی، حکم د الله جل جلاله دی. انزل نازل کړی دی الله پاک و دغه حکم الیکم و تاسو ته نازل کړی دی. ومن هر هغه څوک یتق الله چې وویریدی د الله څخه، یعنی د الله دغه حکم او نور احکام یې په صحیح ډول عملي کړل، که د سختي وي که آسانی پکښې، که خوشحالي وي که خوابدي، خو د الله احکام یې ومنل په دې خاطر چې زه د الله څخه ویریږم، نو الله به څه ورسره وکړي؟ یکفر، وبرژوي الله پاک عنه د ده څخه سیئاته ګنهونه د ده، ویعظم او لویه به کړي له ده لره اجرا مزدوري. او دا ورپسې حکم دا دی چې کله ښځې د عیدې پر مهال باندې وي، نو تاسو به دوی ته ژوند او د زندګۍ اسباب برابروي، د اوسېدو ځای او جامه و نفقه. دغه حکم الله جل جلاله بیانوي، اسکینو تاسو اوسوئ هنه دا ښځې من حیثو د هغه ځای څخه سکنتم چې تاسو اوسېږئ، هلته یې اوسوئ چې تاسو اوسېږئ، ستاسو چې کوم سرایونه دي، کوم کورونه دي، دوی هم په هغه کورو کې وي. من وجدکم د طاقت څخه خپل، یعنی موافق د توان ستاسې، داسې نه چې ښځې ستاسو څخه فوق العاده کور غواړي یا فوق العاده جامې غواړي، هغه نه، بلکې توان چې ستاسې وي، ستاسو د توان مطابق. ولا تضاروهن، تاسو ضرر مه رسوئ دې ښځو ته، دې دپاره د دې تغدیقو چې تاسو تنګي راولئ علیهن، پر دوی باندې د ځای تنګي بر راولئ، یا د رزقو د جامو د نفقې تنګي باندې راولئ، دا مه کوئ. او ان کن، که چیرې وې دغه طلاقې سوي ښځې اولات حملن، خاوندانې د حمل وې، حملدارې وې، فانفقو، فستاسو خرڅه ولګوئ علیهن، پر دوی باندې، یعنی خوراک ولا ورکړي، حتی تر هغه وخته پورې یودانه چې دوی زیږوي حملهن، حمل خپل، تر څو چې خپل حمل زیږوي، تر هغه مهاله پورې به تاسو دوی ته خوراکه ولا ورکوئ. فان ارضانه، که چیرې دوی شیدې ولا ورکولې لکم، ستاسو ته، یعنی ستاسو اولادونو ته، فان ارضانه لکم، که چیرې وتی ورکاوه شیدې ورکولې ستاسو لپاره، یعنی ستاسو اولادونو ته، فاتوهن، پس تاسو ورکې و دې ښځو ته اجورهن، مزدوري د دی. که چیرې بیا مزدوري شیدې نه ورکولې، مزدوري ولا ورکې، مګر یو کار وکړي، واتمرو، امر وکړي بینکم، په منځ کې خپل بمعروف، په نیکي سره، یعنی د نیکۍ او د عدل څخه کار واخلئ. پلار دې داسې نه کوي چې اولاد ځینې واخلې چې یا زه تا ته نه درکوم، ته که موت په شیدې ورکوې که به پیسو ورکوې، زه بلې ښځې ته ورکوم. او نه چې ښځه داسې کوي چې ډېرې پیسې چې د خاوند څخه غواړي، او یا داسې کوي چې پیسې که راکوې که نه راکوې، خو زه شیدې نه ورکوم. د عدل او د انصاف د نیکۍ څخه کار واخلئ، او یو د بله په نیکۍ امر وکړي. و ان تعاسرتم، که چیرې تاسو سختي وکړل، یعنی هغې ښځې په ډېرو پیسو باندې شیدې ورکولې یا یې ګسره نه ورکولې، نو فسترضعو، فستۍ به ورکوي له دغه ماشوم ته اخرى بله ښځه، لې دپاره د دې ینفقو چې نفقه وکړي. ذو ساعت، خاوند د طاقت، یعنی شتمن سړی، من ساعته، د طاقت څخه خپل، یعنی دومرې مال او نفقه به ورله ورکوي، دونه مزدوري به ورله ورکوي چې د ده توان او طاقت وي، دونه خوراکه به ښځه ځینې غواړي چې د ده توان او طاقت وي. او ومن قدره، که چیرې تنګي راغله علیه، پر ده باندې رزقه، د رزق ده، یو سړی دی، توان یې نه درلودې، پیسې یې نه درلودې، ښځې تر جامه او نفقه ولا ور، دا سړی به څه کوي؟ د دې په اړه الله جل جلاله دا حکم دی چې ستا کم توان دی، که هر څومره لږ وي، ته خو د هغه مصرف کړه. دونه توان چې ستا دی، دونه رزق چې الله تا درکړی دی، که څه هم ډېر ادنا وي، دا ولا ورکړه. حتمي نه ده چې ته به خامخا د متوسطو خلکو سره ځان سمیې، یا به د شتمنو خلکو سره ځان سمیې، یا به تر توان به لابد نفقه ورکوې، داسې به نه کوې. ومن هغه سړی قدره، که تنګه کړه سو علیه، پر ده باندې رزق و رزق ده ده، فلینفق، پس نفقه دې وکړي، خرڅ دې وکړي، مما د هغه ماله څخه آتا چې ورکړی دی، هو ده ته الله، الله جل جلاله، لا یکلفو، نه مکلف کوي الله، الله جل جلاله نفسا، هیڅ نفس، الا خو بیا مکلف کوي ما په هغه اندازه سره آتا چې راتل کړی دی الله، او دې نفس ته، یعنی څونه مال چې ولا ورکړی دی، په هغه اندازه دی مکلف دی، بلابود نه. سیجعلو،
جر دي چه الله بوگرزي بعد عسر سيجعل الله جر دي چه الله عز وجل بوگرزي بعد عسر ورست تر سختي يسرا اساني تر اري سختي ورست الله اساني راولي كتاس دا الله احكام انال دا الله سويري دلس دا الله احكام تطبق وال الله بتر سختي ورست اتمن كتاس اساني راولي كتاس دا الله سخوا وريجي صدق